دی نور داسې ډېر مشران ناست دي والله دا سیدا سیریس خبرې زمونږ اکثر پاک هم خطا کی تاسو خو پته دي زمونږ کله پاسو یلا کودا پاسي کوي دا غوډې خبرې مو ذکرې دي او چونکی سیریس خبرې چې کم دي مونږ له راځي فضل صاحب ناست دي د ټولو مزرو چې کم دي هر کلی وایو ډېر زیات شکریا دا کوم د امین پترت صاحب د ابراهیم تاج صاحب چې مونږ دې پروګرام کې راوبللو مونږ به کې موقع راکړه مزاق لو خلق وای چیرې دی وای جوړی پانی دی دی بسر پانی ګوري نه جنا شعر او شعر سره زما ذاتی ته ډیر زیات شوق دی ډیر پمینه باندې شعرونه اورم دی اوس ستا بارے کې وته سو ویم ما بارے کې مو ته دم شوق دی دته شوق نه شي کوه تاک دی شوق شوق نه دی یو شعر دې کړی دی او 75 دې کې دا یو شعر وې نو خبر خیر مزاق زمون کار چون کې مزاق دی د ټولو ملګرو دراغلو ملګرو دیتم هر کلی وایو ډیر زیات مننه کو ډیر زیات مینه راکړې دی خلکو فاتح صاحب ناشته دی وردی والے دی غره ته سپیشل سلام کو نو ډیر زیات مننه بیا د ټولو ملګرو ادا کوم او شعر او شاعری سره ډیر شوق لرم ډیر په مینه ورم او ډیر مشران ناشته چون کې خبرې بنه کو زمون خبرې لګې چې قمق دی قمق دی کنه واسه دې شي زړیر سو وایو نو دا غینه خدای دې چې خپل بیان بدل ترا اون کو اخره کې پیر بیا مننه شکریا د ټولو ملګرو او شمال سپته او پیر بیا هر کلی وایو بیا وته وایو هر کله راشه موست کم ثانک یو سو مچ ډیر مننه شکریا ډیر مننه ډیر زیات شکریا د کوم د دې راتلونکو میلمانو خاص کر شمال سیب ته داوی په کتاب مخکتنه باندې ډیر زیات شکریا د کوم تاج سیب بار بار وی شیر وایا نو شیر مال چرته را یز شاعر خونه محبت د ادبی ټولنې می خوخې دي اوس د کړکو ادبی ټولنې کې ناس تپاس تکو دا بار سیب د شیر تشریف په یقاب کې بکول غواړي نو چرته راځي کو د تاج سیب تاسو یو شیر دی ابو یو مچې د وخت د اندېخنو سره چې زغلو کې شاعر شي د وخت د اندېخنو سره چې زغلو کې شاعر شي دا نه ده چې اوسو کرخې لیکلو کې شاعر شي دا ما ځان پورې ویلې ډېر مننه کوم ډېر شکریا وسلام ډېر مزه ده